علم بعد ملک په هر خوا کې خورو. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. خدای دې پښتون بروغ جوړ وای. شپږم ورځ یو 6 ډے شپږم درس دی. د ګرامر برخه کې د غږ لرونکو تورو ونډه همدغه شانته د بېغږو تورو بحث دی چې یو څو درسونو کې به انشاءالله په ا نه زیډه بي نه تر زیډه پورې ټول توري همدغه شانته وایو بېغږه توري او سلف انټروډکشن او ځان معرفت دی. نو نن ورځ په همدغه باره کې درس وړاندې کوو. لومړۍ ورځ د غږ لرونکو تورو ونډه په کلمو کې غږ لرونکي توري دغه ونډې لري. اول که چیرې په یوه کلمه کې غږ لرونکی توري شتون ونه لري نو نشي کېدی هغه کلمه تلفظ شي. نو د واول لیټرز نه بغیر یو کلمې تلفظ څنګه دی ناشونی دی. خو که هم چېرته ور اضافه کړل شي نو بیا څنګه کېږي تلفظ کېږي. او همدغه شانته غږ لرونکی توري کلمو کې د څپو یا هجاو د ایجاد او د جوړېدو سبب کېږي. نو چې څپې تولیدېږي په تورو کې هغه هم په لغتونو کې د واول لیټرز یا د غږ لرونکو تورو له امله وي. که چېرته پکې واول توری نه و نو بیا هم څپې یا هجاوې پکې څنګه دي نشي ایجاد کېدلی. نو د غږ لرونکو تورو ارزښت همدغه دی. نو اوس راځو بېغږه تورو ته. بېغږه توري په لاندې ډول څېړل کېږي. اول د بي توري ته راځو. د بي توری دا د بې غږ ورکوي پښتو کې. او کله چې د کلمو په منځ کې د ټي نه د مخه راشي او د کلمو په پای کې د ام څخه وروستو راسي نو بیا څنګه دی نه تلفظ کېږي. بیا سایلنټ دی، ګونګ دی، بې غږه دی، غږ نه ورکوي. د کلمو په منځ کې د ټي نه مخکې د کلمو په پای کې د ام نه وروسته چې راشي نو بیا بي توری نه تلفظ کېږي. تاسو مثال ته ووایئ بوک، بوک کتاب د بې غږې ورکه. باربر، باربر سلماني یا نایي بې غږې ورکه. بم، بم، بم پېژنئ بم ته وایي. نو موږ ووایو چې د ام څخه وروسته راشي د کلمې په پای کې نو بیا څنګه دی بي پکې نه تلفظ کېږي. بم به یې نه وایي، فقط بي او ام بم. بي ورسره لیکل کېږي خو لوستل کېږي نه. کام، کام، کام سی او ام بي کام. کام به یې نه وایي. کام، کام معنی ږمنځ یا ږمنځه. ډیټ، ډیټ، ډیټ ډیبیټ، ډیبیټ به یې څنګه کوئ نه به یې وایي ځکه بي پکې څنګه دی سالین دی. موږ قاعده کې وایي چې کله د ټي نه د مخه راشي د کلمو په منځ کې نو بیا څنګه دی بي پکې سایلنټ دی. ډیټ، ډیټ قرض. دا و د بي توری. اوس راځو د سي توري ته. د سي توری د سین او کاف غږ ورکوي. کله چې له سین وروسته آی ای او وای دا درې توري راشي نو د سي توری د سین اواز ورکوي او نور ټولو ځایونو کې بیا دا کاپ اواز ورکوي. کله چې له سین وروسته آی ای وای راشي سین تلفظ کېږي او نور ځایونو کې بیا کاپ تلفظ کېږي. او په ځینې حالاتو کې چې د ایس او سي توري راسي نو د سین غږ ورکوي ځکه چې په ځینو حالاتو کې د سی مخې ته آی ای وای توری وي. لکه کار، کار سی ای آر، کار معنی موټر د سی د کاپ غږ ورکړی. سیټي، سیټي معنی ښار دلته یې د سین غږ ورکړی ولې وروستو تی آی راغلی. سینټر، سینټر کینټر به یې نه وایي. سینټر، سینټر معنی مرکز ولې دلته د سین غږ ورکړی وروسته چې ای تی راغلی ده. بایسیکل، بایسیکل بایسیکل ته وایي. بي نه وروسته وای راغلی، د سي نه وروسته وای راغلی، د سین غږ یې ورکړی. سي نه وروسته ال راغلی، کاپ اواز ورکړی. نو وروسته چې وای ای او آی راشي د سین غږ ورکوي نو ټول ځایونو کې د کاپ اواز ورکوي. کوک، کوک اشپز. مسل، مسل معنی غړی یا عضله. سیزرز، سیزرز معنی خینچان یا بیاتیان. ساینس، ساینس ساینس ته وایي. او کله چې د کې توري نه مخکې د سي توری راغی نو دلته سي غږ نه ورکوي. دلته هم خپل غږ د لاسه ورکوي کله چې د کې څخه د مخه راشي. لکه سیک، سیک لوټل یا تاله کول. دغه شانته سیک، سیک ناروغ یا مریض ته وي. اوس راځو د ډي توري ته. دا توری د دال او ډال غږ ورکوي. که چېرې د ډي نه وروسته جې یا جي راشي نو ډي اواز نه ورکوي. ډي توری د دال او ډال غږ ورکوي. که وروستو تی ډي جې راشي یا جي راشي نو ډي پکې خپل غږ له لاسه ورکوي. ډي پکې سایلنټ دی.
ډور دروازه د ډال غږ ورکړه. ډسکلوز ښکاره کول، ډسکلوز ښکاره کول د ډي غږ ورکړه. اجکټیو معنا صفت، چې پکې سایلنټ شو ډي پکې سایلنټ شو ولې چې وروسته تې جې راغلې ده. اجور معنا لوړه کول، اجور لوړه کول ډي پکې بیا سایلنټ دی. برج پل ته ویل کېږي ډي پکې سایلنټ ده ولې وروسته تې جې راغلې ده. نو کله چې د ډي نه وروسته جي یا جې راشي ډي خپل غږ له لاس ورکوي، نور کې د ډي ډال آواز ورکوي. د اف توری، دا توری د عربي فی غږ ورکوي لکه فوټ پښه، فادر پلار. فکت حقیقت. فیم معنا شهرت. فاکس ګیدړ ته وایي. فلم ته وایي او بل دی فیکټري فابریکې یا کارخانې ته ویل کېږي. نو دا و د بی سی او ډي توري اف توري چې مونږ اول لوستل. کنورسیشن برخه کې مونږ انټروډیوسینګ یور سیلف ځان معرفي کول. My name is Jamshed. زما نوم جمشید دی. What is your name? ستا نوم څه دی؟ My name is Alam. زما نوم علم دی. Nice to meet you. په لیدو دې خوشحاله شوم. Nice to meet you too. زه دې هم په لیدو باندې خوشحاله شوم. Nice to meet you too. زه دې هم په لیدو باندې خوشحاله شوم. دا اوس موږ د نن ورځې درس تر سبا پورې مو په پاک سکون تعالی سپارم. ښې چارې، ښه وختونه، پاک الله مو. له لیدلو مو ډیره مننه. د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ.